چې کله مونږ او تاسو ډوډۍ تکینو کنا او ډوډۍ شروع کو ته وای بچیا بسم الله وای بچي وای بسم الله الرحمن الرحیم بیا ډوډۍ د سلاس کې وي شیطان وای چې زما د ډوډۍ د خوړو اراده وا او چې د بسم الله او وینو په ډوډۍ کې را لبرخ ورکړه په یو بسم الله سره په ډوډۍ کې د شیطان برخ ورکیږي چې کله مونږ بسم الله کسانو ډوډۍ خوړله نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته قتل دې کې یو منس کې بسم الله ویل نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خنداش ولې خاندې د الله حبیبه وی چې تا کلمه ویلله نو ما شیطان لیده چې باقی شروع کړی هغه خوراک ورزه واپس کم چې خوړل یو مجلس کې امام الانبیاء نبی کریم صلی الله علیه وسلم ناس کسان رالل کې ناستل ورسره ډوډۍ هغه ډوډۍ ډېر زر ختم نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل وی که تاسو بسم الله ویلې وی دا ډوډۍ وټول ته پوره شی وخو تاسو بسم الله او نوی زکه هغه ډوډۍ کم شولا دا خو صرف د قران کریم یو سرنامه ده چې د سورت په اول کې لیکلي دي بسم الله الرحمن الرحیم چې کم کار شروع کوي هغه کاری او صحیح کار وي او اهم کار وي هغه بغیر د بسم الله نه شروع د دواړو جهانو سردار فرمایي چې کم کار بغیر د بسم الله نه شروع شي هغه بی برکت هغه کې برکت نه او چې کم کار په بسم الله سره شروع شي هغه کې برکت سیس لاس ورچي نو لاس خې ورچي او هغه پس بیا وایي بسم الله الرحمن الرحیم با ته بیا ګوره چې هغه کار کې الله څومره برکت ورچي هغه کار کې الله څومره طاقت ورچي ډیر کرته مونږ په یو کار لګیاو گزار ورکو سمې نه خو دا مونږ بسم الله نه ته بسم الله وایا بیا په هغه کار گزار وکا چې ته د بسم الله طاقت وویني لیکن الله نوم راغلی دی دا الله صفاتونه راغلی دي بسم الله الرحمن الرحیم لیکن خدا الله نمونه دي او دا الله په نوم سره شروع کیږي لیکن ډیر خیرونه او برکتونه پراتی دا سي د قران هر سورت هر آیات هر کلمه سورۃ الکهف دا قران کې یو سورت نه دی حدیث مبارک کې راځي چې څوک دا وایي چې کم زئی تلاوت کو نو دا اغه زئی نواله د حرم پوری حرم شریفه پوری دا ټول علاقه به الله روخه او یو هفته به د دنه مخې ته یو نور قایم شي ځکه سوره کهف چې نازلېدو نو دې سره د قران چې کله د اسمان نه نازلېدو نو او یا زره فرشتي ور سره راغلي چې کله سوره کهف را نازلېدو نو چې یو سورت سره په زرګو په لکو فرشتي را روان دي چې هغه سورت د اسمان نه راځي دا سي د قران هر سورت د قران کریم چې دا د کمال نه ډک دی دې کې ډیر خیرونه پراته دي او دې کې ډیر برکتونه پراته دي حدیث مبارک کې راځي چې کم خلق د الله پکور کې راجم شي لکه مونږ چې نن راجم او دی لولي قران ويتدارسون او د یو بل سره لولي څوک زدکي او څوک ورته وي لکه دا مجلس چې تاسو ارش په قائموي نه تاسو خبر نه چې قران لولي او د یو بل سره دي سي اړي راړي درس د قران کوي وي ملائک را کوشي د رحمت او دا ټول مجلس ندي سي ګیره رواج ټول مجلس نګیر چاپی رکینی او رحمت په د الله رووريږي او د دې مجلس ذکر الله د ملائکو په ټولګي کې په اسمان کې وکړي د دې کسانو ذکر نو ته د الله یاد په جمعات کې وکا او الله بستا یاد د ملائکو په ټولګي کې وکړي ته خلقو کې یاد وا او الله بتا د ملائکو په ټولګي کې د قران کریم په وجه یادې چې کله ته د قران خبر قران سره مینه قران تلاوت کوي امام شافعی رحمت الله علیه وای مکی نه مدینی منوری ته تلما د علم سفر می شروع کو 14 ورځې می مزل وکو پیاده او 14 ورځې می قران کریم ختم 14 پیری 14 ورځې په سورلې روانم سفر کوما او 14 پیری می قران کریم ختم کو د قران سره دومره مینه دومره د قران سره محبت دومره د قران سره عشق چې قران نه بنو جدا کېده نبی کریم صلی الله علیه وسلم دو صحابه په چوکیداري ودرول موږ به آرام کو تاسو زمون چوکیداری وکړي پیراداری مو بختور صحابه اسی چې سړی د مجاهدینو پیراداری کوي او بیا چې خپل پکې امام الانبیاء موجود وي سړی د هغه لخر پیراداری کوي چې د امام الانبیاء چوکیداری پیراداری کوي یو صحابي وای نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره راتللما لار کې نبی علیہ السلام وی ودکیږي ما
ودشه زبدي پیردار شم. نبی علیہ السلام ودو او مې چوکیداری کوله لیکي می قتل یو ونه را روان ول خپل زین را په نبی علیہ السلام ادریدله خټه مو بیا واپس لا چې نبی علیہ السلام راوي شماوي د الله حبیب د سي نظاره می ولید ما ته وی چې ولي لکه ناشنا دي ګڼله ما وی او چې دې کې د ناشنا ایسو هي شجره استأذنت ربها ان تسلم علی دا خو یو ونوا چې د خپل رب نه اجازه وغوښتو را په ما باندې سلام پیش کو دا خو ونوا اجازه رب ورکړي الله اجازه در د الله د طرف نه میلاو شوی وو او بیا راغلی وو په ما باندې سلام پیش کو. نو قران کریم مجلس کې چې سړی ناسي الله د یاد د ملائکو په ټولګي کې د الت ذکر کی بل غټي فائدې نه خبرې مسخوت لازمي قران تکي نه واړو لوی کشران مشران ټول حدیث مبارک کې راځي چې کله سړی په اوداس کې او په جمعات کې ناس پتا سو چې مونږ کې قران د سره لاس کې ټول په اوداس کې چې دې قران ته ګورې کنه دسی تشديسي نه ورته ګوري پدیم الله اجر ورکړي دا عبادت دي دسی کتاب شته دنیا کې چې تو ورته ګوري عبادت مال کتابونه راغون کنه د ټولي دنیا یو کتاب راته اوخیا چې هغه تکتل عبادت دا واحد قران دی چې دسی ټیغ نیغ ورته ګوره الله بدل عبادت ته عبادت قران تکتل عبادت کعبه تکتل عبادت د مور او پلار مخ تکتل عبادت بختور دی هغه چې قران ته ګوري د خپل پلار مخ قران ته ګوري د مور مخ بختور دی هغه چې په مطاف کې غیر چاپیره وګرځي او د بیت الله طواف کوي او مور ورسره او یو طواف کې کعبه ته ګوري او طواف ختمي بیا د مور مخ ته ګوري چې موري دا مخ او دا کعبه ماته امام الانبیاء ویلي دي نو د کعبه ته قتلم عبادت ته او د مور مخ ته قتل عبادت. نبی علیہ السلام کو فرمایل وی د مور او پلار مخ ته چې سړی د رحمت په نظر وګوري وی الله ورله د یو حج قبول شوی اجر ورکړي. نو حج لبیات لې شو یا طاقت بم یا یو یا نه ګوره کنه نو صحابي ورته وی د الله حبیبا خدای بار ګوري نو بیا کده بار ګوري نو بیا نبی علیہ السلام ورته وی دی په مخ ګوري او الله به په مخ اجر ورکړي. الله خو په اجر نه ستړي کیږي دا خو بنده دی چې په ورکړه باندې ستړي کیږي او ورځ ورکی او ورځ ورکی نو الله په ورکړه نه ستړي کیږي. قران را له دی قران ته دي سنیغ ګوري درس ته به قران مکه نه دا تقریر نه دی دا د قران درس ته درس دا د قران طالبی دا د قران شاګردی دا د قران خادمی دا خادمی دا تقریر خو نه دی چې ته بناس نه دا به دي یو ټکی ته ګوري و الله ما د قران شاګرد کی زنن د قران شاګرد کېګما اس پته د مرګ او د ژوند نه لګي مړ بشي چرتا مر خو اس راضي دا قران خبرې دل ته تاخ کی پروتي کنه دا قران خبرې سبا گواہی ور کوي کنه چې ما کې دومره ویلې و دومره ته زپاتې شوی و نو قران د سیراله او د سی ورته ګوري او د یو ټکی ته وګ دی او د قران کریم د ټکی ترجمه کوي چې تاسو کله کینې ماسوتن درس تا نو د قران درس خو په خپل ځای او چې څوک په جمعات کې په اوداس کې ناس کور تلانی او مون ذکر ناس فرشتہ راشي وي اللهم اغفر یا الله دیو بخاو یا الله په رحم ته په جمعات کې درس کې فرشتہ وي الله وي بخا الله رحم په وکا الله ګناهونه معاف کا الله وي بخا سو پورې چې سړې په اوداس کې په جمعات کې ناسي فرشتہ وي الله وي بخا ګناهونه والله په رحم نو خو هم نه چې دا فرشتي درته دعاګانې کوي او تاسو ناس یې دا ډیره کلی موقع چې بنده چې الله بنده لدی سي مقور چې د قران استاد ورلور کی او جماعت ورلور کی واغې کې د قران درس شو قران خو ژوند قران خو ژوند دی ژوند په قران خو دنیا ژوند دی دا په قران خو کلی ژوند دی په قران خو زلون ژوند دی قران خو خلق ژوند دی چې قران واورید هر څور سره خو چې قران ور سره نو د کعبه نه په بربند طواف کو کنه انجینران پکې وو ډاکټران پکې وو ماهرین پکې وو د دنیا هر ماهر پکې او د کعبه نه په بربند طواف کو وجدا و چې قران ور سره نو چې قران اوې بیا دې په بربند طواف کړي وي قران ورل دسي نظریه جوړ کړله چې عثمان ذوالنورین رضی الله تعالی عنه چې نبی علیہ السلام د مذاکراتو د پاره ولېګه کنه وي تورشه مذاکرات د بیعت رضوان په موقع
دیلړ مذاکرات ال تورتا وی ته خاصه راغله ځان عمره وک راغله نه تسکه وسو عثمان ذوالنورین رضی الله تعالی عنہ ورته وی چې امام الانبیاء را سره نه نزل کوم زه استاد راغله ما زه د چا استاد ما زه چا پسرا لګله ما زه بغیر د امام الانبیاء د عمره نه کوم زه اوس د مذاکراتو د پار را لګله شوی دسی نظریه بیا جوړ شولا دسی مقام الله بیا ورکو چې نبی علیہ السلام ته اطلاع را لاله عثمان ذوالنورین شهید کو رضی الله تعالی عنہ نعوذ بالله افواخ ورشولا نور شهید کړي نو نبی علیہ السلام وی راځي زما پلاس بیعت کوي عثمان رضی الله تعالی عنہ شهید کړي بیعت علی الجهاد کوي یو صحابي براتو الله سپیږي دیکھ عثمان ذوالنورین رضی الله تعالی عنہ شهید کړي مونږ ستا پلاس بیعت علی الجهاد یو براتو الله سپیږي اخر کې د عثمان ذوالنورین رضی الله تعالی عنہ نمبر اغشتینا نبی علیہ السلام دا لاس د عثمان او دا سمای که عثمان ژوندې وي نو لاس زما پر دلته نبی علیہ السلام دا خپل لاس ته د عثمان لاس وي الته عثمان طواف نکي بغیر د امام الانبیاء نه قران ویلو دومره عقیدت پیدا شوه چې څنګه بیعت ختم شو عثمان نو حرال لقد رضي الله عن المؤمنين اذ يبايعونك تحت الشجره الله د هغه مؤمنانو ناراضي شو چې کله د ونی د لاندې د امام الانبیاء سره بیعت کو الله ته ناراضه شو اسمان نه وحی راولېګلا قران ته ندي خلق جوړ قران ته ندي خلق جوړ کو نو قران دا د معاشري ژوند دی دا د کلی ژوند دی دا د علاقي روح دی دا د مسجد آبادی دا په دې شکر وباسي چې سړیلا رب العالمین په محله کې فارغ او مسند عالم ورکی او سړی دا د قران وایي دا ډیر خون کوي چې د عالم نه سړی قران وایي دې جدا مزي دې جدا خون وی